د طالبانو مشر د پنجشیر او اندراب لپاره نوي نظامی مسؤلین وټاکل. په سلامونه هرکلی کوم. که غواړئ چې بشپړ معلومات ترلاسه کړئ نو تر پایه راسره اوسئ. د پنجشیر او بغلان ولایت له اندراب څخه د جګړو په اړه د راپورونو خپرېدو سره هممهاله د طالبانو مشر ملا هیبت الله اخندزاده د یو فرمان په ترڅ کې د دغه سیمو لپاره نوي نظامی مسؤلین وټاکل. د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد د یکشنبې په ورځ د اګست 21 چې د زمري میاشتې له 10 سره سمون خوري په خپل ټویټر باندې لیکلي چې د یاد فرمان په اساس عبدالقیوم ذاکر د پنجشیر او بغلان ولایت د اندراب درېګونو ولسوالیو د نظامی مسؤل په توګه ټاکل شوی دی. عبدالقیوم ذاکر چې د طالبانو له مهمو نظامی قومندانانو څخه دی، د طالبانو حکومت په لومړیو کې د دفاع وزارت د مرستیال په توګه ټاکل شوی و. نوموړی پر افغانستان د طالبانو تر حاکمیت د مخه دغه هیواد په جنوب کې د طالبانو مهم نظامی قومندان و. د طالبان حکومت ویان ذبیح الله مجاهد همدارنګه زیاته کړې چې محمد طیب حقانی د پنجشیر د امنیه قومندان او همدارنګه د مسافر په نوم کس دغه ولایت لپاره د اردو د لیوا د مشر په توګه ټاکل شوی دی. له دې سره هممهاله د پنجشیر ولایت یو شمېر اوسیدونکي د دغه ولایت په خنج ولسوالۍ کې د طالبانو او مقاومت جبهې د وسلوالو ترمنځ د نښتې خبر ورکوي او وایي چې په یاده سیمه کې له تېرې ورځې د هلیکوپټرې ګرځي. د پنجشیر ولایت لپاره د طالبانو ویان ابوبکر صدیق په دغه ولایت کې د هلیکوپټرو ګرځېدل تایید کړل او د جګړې په اړه اوازې رد کړې دي. دا په داسې حال کې د مقاومت جبهې په دې وروستیو کې په دغه ولایت کې د 9 طالبانو د وژل کېدو او ګڼو نورو د نیول کېدو ادعا کړې وه، خو طالبانو وروسته یاد راپورونه رد کړل. دا چې یادو سیمو ته د خپلواکو خبریالانو لاسرسی ستونزمن دی، هلته د جګړو په اړه په خپلواکه توګه د دواړو لورو د ادعاو سپیناوی هم سخت دی. دا زموږ نننی چمتو شوی مطلب. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.